السلام علیکم دوستانو زمانه نننی ویډیو د سعودي مسافرو د پاره ده او خاص کر چې زموږ څومره سوشل اکټیویست دي په سوشل میډیا باندې هغو د پاره ده. ویډیو به ټوله ګورئ. په سعودي عرب کې سوال کول دا د خلکو نه پیسې غوښتل په هره طریقه باندې دا قانونا جرم دی. زه تاسو سره تفصیلي ویډیو شیر کوم، لیکن د ویډیو شروع کول نه مخکې یو ځل بیا تاسو زما طرف نه تاسو ټول ته د رمضان مبارک آمد ډیر زیات مبارک شه. د دې دعا سره چې الله رب العالمین زموږ معافي وکړي او الله پاک موږ توفیق راکړي په روژه کې چې موږ د قرآن کریم تلاوتونه، عبادتونه او د غریبانو سره مدد وکړو. راځئ دوستانو ویډیو طرف ته. ګورئ دوستانو، په سعودي عرب کې سوال کول د خلکو نه پیسې اخیستل دا قانونا جرم دی. زه تاسو سره دا خبر شیر کوم، بیا په دې باندې وروسته تاسو سره خبرې کوم. ګورئ دوستانو، یو سړی دی هغه په سوشل میډیا باندې ویډیو جوړه کړه طلب سداد الفواتیر کې چې زما د بجلی بیل یا د هر بیل دا ډیر راغلی زما سره مدد وکړي، قانونا جرم دی. په دې سړي باندې دومره قرضه ده، ویډیو جوړه کړه په سوشل میډیا باندې ور واچولې، عام په لارو کې د خلکو نه پیسې غوښتي، قانونا جرم دی. مساعده مالیه خلکو ته وایي چې یاره زما سره مالی امداد وکړي، طلب مساعده مالیه دام قانونا جرم دی. ویډیو جوړه کړه په سوشل میډیا باندې ور واچوله، دام قانونا جرم دی. د دې ویډیو دوستانو زما هرگز دا مقصد نه دی چې زه تاسو د خیر د کار نه منې کوم، بلکې د دې مقصد زما دا دی چې زموږ څومره سوشل اکټیویست رونه دي هغو ته زه دا وایم چې څومره تاسو د الله رب العالمین د رضا دپاره کار کوئ نو هغه د سوشل میډیا او دې دلته مه راوړئ، دې شیزونو باندې مه دغه کوئ. ټیک شوه؟ نو جميعها من حالات التسول المحظوره نظاما سواء كانت في اماكن العامه او عبر وسائل التواصل الاجتماعي. که تاسو دا په لاره کې د چانه دا پیسې څوک غواړي او یا ویډیو جوړه کې په سوشل میډیا باندې ور واچوي چې یاره دا سړی غریب دی او په دې سړي باندې دومره قرضه ده او دا رازادول غواړي او دا ټول غیر قانوني دي. د دې زموږ څومره سوشل اکټیویست رونه دې خبرې ډېر زیات خیال وساتئ چېرته تاسو په مشکل کې را نه شئ. نور زما مسافرونو دا سوال دی چې ګوره په تاسو باندې هرګز نه به تاسو مطلوب کېږئ، نه به تاسو باندې قرضې د چا راځي. خو که تاسو خپل دماغ وچلوئ، کله هم چې تاسو ته میسج راشي خپل میسج چاته مه ورښیئ د یو نمبر د طرف نه. کله چې تاسو څوک ستاسو د ابشر نمبر وغواړي د ابشر نمبر ورته مه ورکوئ. کله چې تاسو څوک وایي چې یاره په دې کاغذ باندې فنګر ولګوئ نو فنګر مه لګوئ. یقین وکړئ که تاسو 3 کارونه تاسو ونه کړه نو انشاءالله چې چېرته هم تاسو نه پساویږئ. امید ده دوستانو چې ویډیو به ستاسو خوښ وي. که دا ویډیو ستاسو خوښ وي د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ، پیج باندې ګورئ پیج لایک کړئ او ویډیو د ملګرو سره شیر کړئ. جزاک الله خیرا و احسن الجزاء.